په انفینکس کې سمارټ 8 پرو کم موبایل چې راغلی دی که تاسو ځان نه موبایل اخلئ نو تاسو دا موبایل چې دی دا تاسو ځان له هم اخیستی شئ ځکه دا نارمل استعمال لپاره چې دی دا موبایل ستاسو دپاره ښه دی اکثر ځینې کسان وایي موږ خپل کور دپاره موبایل اخلو نو کم موبایل واخلو نو تاسو دا موبایل هم اخیستی شئ که ماشومانو له اخلئ هم یې اخیستی شئ او که خپل استعمال له اخلئ نو هم دا موبایل چې دی دا تاسو اخیستی شئ سمارټ 8 پرو په دې کې چې دی 128 جی بي چې دی دا به تاسو ته ځای میلاویږي لکه سټوریج چې د دې دی 128 جی بي دی دغه شانتې 8 جی بي د دې ریم دی لکه 4 د دې خپل ریم دی او 4 چې دی دا ورسره نور جمع شوی دی نو 4 جی بي چې دی دا د دې ریم دی دغه شانتې په دې کې 2 کیمرې چې دي شاته لګېدلي ډاټا بیک کولاو هغه راته م ښیم نو شاته په دې کې 2 کیمرې لګېدلي هغه چې دي 50 میګا پکسل په دې کې شاتنۍ 2 کیمرې دي دغه شانتې مخکنۍ کیمره چې د دې ده نو هغه 8 میګا پکسل د دې مخکنۍ کیمره ده دغه شانتې 5000 چې ده د دې بیټري ده 15000 د دې بیټري ده او ټایپ سی چارج چې دی دا به د دې سره تاسو ته میلاویږي نو دا ماته مسله ده څنګه چې موږ ډبې کولاو کو په اولني سر باندې چې دی د دې موبایل پروت دی دا موبایل دی څنګه چې دا دغه آیفون هغه غړي کیمرې لګېدلې دغه شان د دې دا کیمرې دي او په دې کې 2 کیمرې دي او دا یو پکې فلش لایټ دی دغه شانتې لاندې پکې خالی دغه چارج د خو هغه دغه د کیبل دی او دا بل چې دی دا چارج هغه کوټۍ ده دغه شانتې بیا پکې دغه استنه د چابي چې کومه ده دی او دا وارنټي کارت دی او دا پکې کور دی نو دغه په ډبې کې دغه سامان دی دا موبایل دی په دې کې به خالي تاسو ته دغه کور چې دی دا به تاسو ته میلاویږي دا ورسره کور دی او دغه وارنټي کارت دی او خالي د استنه چې دا ورسره دی او ټایپ سی چې دی دا ورسره چارج دی دا چارج چې دی دا تاسو ته میلاویږي 5000 د دې بیټري ده نو دا به تاسو هغه بیټري چې دی دا وپول کوئ بل دا د موبایل دا ډیزاین دی دا چې دی دا 2 کیمرې دي له پاسه او دې سیټ چې دی دا فلش لایټ دی دغه شانتې دې ګس سیټ چې دی نو د سیم دا ځای دی دې سیټ د سیم دا ځای دی او دې طرف ته چې دی د والیم بټن ده او د پاور بټن ده باقي چې دی په دې کې څه نشته دی خو یو سنګل سپیکر پکې لګېدلی دی دې سیټ چې دی سپیکر هم دی ټایپ سی چارج ورسره دی میک دی او د انسپری دا ځای چې دی دا ورسره لګېدلی دی نو دا موبایل چې دی دا تاسو ځان اخیستی شئ دا چې دی تاسو ته به 27 28 د 26 په دې منځ کې چې دی دا به تاسو ته میلاویږي موږ چې دی په 27000 روپۍ اخیستی دی دغه شانتې کېدی شي تاسو ته د دې نه ښه میلاو شي بیا د هرې علاقې جدا جدا ریټ دی خو دغه 27 26 پورې چې دی په دې کې به دا تاسو ته میلاویږي نو دا ښه موبایل دی که تاسو د خپلې فیملۍ دپاره یې او که د ځان دپاره یې نو ستاسو دپاره دا موبایل چې دی دا صحیح دی خو د ګیمینګ دپاره نو کم کس چې درون استعمال کوي نو درون استعمال لپاره چې دی دا موبایل بیا نه دی صحیح او که عام نارمل استعمال تاسو کوئ نو ستاسو دپاره دا موبایل چې دی دا بیا ټیک دی